Hi everyone. Let's know about be going to plus base form structure. Okay, where we use be going to form. कम सिचुएशन की में मंगा चे कम दे be going to form यूज को और कम सिचुएशन की न्यूज को वाली be going to form यूज को असल की going to ची कम दे दा फ्यूचर नहीं डिस्टेंस दे कम यो एक्शन ची कम दे सलग टाइम बाद ची कम दे वाकई की बस रिसेंटली ची कम दे वाकई की मतलब कंटिन्यूटी था शो पे चाव दा कार वस केदो वाला दे no paga situation ki mun be going to farm use ko ana बाद base farm de structure de structure mani dase qisma sentences ba munga peshi voice sang change ko look at these examples. She is going to write a letter. She is going to write a letter. Da the active voice sentence te da passive voice the sang change ko no da object chi kam dil tade da ba mang sako da ba manga the is a subject use ko a letter is going. A letter is going to be. Dil da ba sirf the be is apa ho sara hoshi. Bia the dina baad past participle de passive voice ko हमेशा ra para zaman sa past participle li او دلته شي دی نو دا به هر تچین چې د هر نمبر کې چې کوم دی بای اضافه به وشي کلیر دا چینجز به کیږي اوس بل سنټنس دی هی از ناٹ ګوینګ ټو کال یو اوس نیگیټیو سنټنس دی نو نیگیټیو سنټنس ته دا به څنګه چینج کوو دا پازیټیو دی دا نیگیټیو دی هی از ناٹ ګوینګ ټو کال یو نو یو آر ناٹ دلته یو دی نو یو سه آر لګي صحیح شو دلته دا یو دی نو د دې دا دلته زموږ سه اوبجیکټ دی دلته از ا سبجیکټ مونږ یوز کوو کلیر you are not going to او دلته بی structure کې به سره بی اضافه وشي called by him دلته هی دا وسته چین شي هم تر دې نه مخکې د بای اضافه دا وکیږي ټول structure چې کوم دی موږ داسې چینج کوو اوس third sentence دی are they going to post the letter صحیح شو the letter is دا و singular دی a letter چې دا اوس plural وي اس اوس نه د موږ are لګول خو singular دی نو موږ څه لګو is the letter going to be posted by them صحیح شو نو دی بی اضافه وا باندې کې رټول سره کیږي او دا سی به چینج کوو اوس فور سنټنس سره سره دا انفارمیشن کوېسچن وګوره دا پازیټیو شو دا نیگیټیو شو دا انټراګیټیو شو یا کوېسچن سنټنس شو خو دا انفارمیشن کوېسچن شو where is he going to post the letter صحیح شو where is the letter going to be posted by him going to be نو دلته موږ سره څه وکړو هغه نور د ټینسز د رول چې کم چینجز دي د اکټیو وایس نه پیسیو وایس دا هغه به پکې هغه به خپل ځای خو دا صرف د سټرکچر زده کوم بیا راځو فیفت نمبر سنټنس دا when is he going to call me صحیح شو دا انفارمیشن دی نو when am I نو دا می دی نو د می سبجیکټیو کې زموږ سره څه دی د می سبجیکټیو کې زموږ سره آی دی کلیر د می سبجیکټیو کې زموږ سره آی دی when am I going to be called by him نو دا هی دی د من څه د چین کو هم او باخره کې چې کوم دی کوېسچن مارک پټ کول دی د دې پروناون چین نمبر کې چې د دې بای اضافه را دا هم کیږي was third number 6 number sorry who is going to paint the wall صحیح شو نو موږ ویلو چې دا صرف زمون سره په پیسي وایس کې صرف دا هو ایکسپشن کیس دی چې دا د روز نو وایلیشن کوي نو ردی هو په ځای به موږ لګاو بای هو by whom is the wall going to be painted صحیح شو going to be painted او په دلته به موږ څه ولګو په اخیره کې زموږ سره کوېسچن مارک دی کلیر دا د دې چینجز طریقه شوله هوپ چې داسې مشکل به په دې کې څه نه وي خو تاسو به دې باندې پریکټس وکړئ که هر څومره سنټنسز راځي چې تاسو ته به صحیح کلیر او مشکل تاسو ته پکې نه وي که څه مشکل وي بیا تاسو کمنټس